أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. سورة بقرہ اول سپارہ آیت نمبر 24 یعنی چلرویشتم. چونکہ مخ کے آیت کریمہ کے د دوی د یوے شبہ جواب کے اللہ چیلنج ورک د مناظرے نو فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فاد تعقیب د پارا دا یعنی رستو د دعوت د مناظرے او د مقابلے نا پکار خو دوی تا دا چی دوی ضرور مقابلہ کی و اللہ فرمائی کتا سو یو نک ہے او د جملے معترضے پتور وئی چی ولن تفعلو فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کچری تاسو نکے دا کار ولن تفعلوا او چریم نشیک ولے فَاتَّقُوا النَّارَ نو جان بچ کے پمنلو ددی قرآن سرا النار حغورنا التي حغور وقودها چه خشاک د هغه الناس خلق دی یعنی انکار کوونکی والحجارت او گٹی دی اعدت للکافرین تیار کڑے شوے دے د پار د کافرانو. نفا د تعقیب د پار ادا چې کچری تاسو پکار خدا چی مقابلہ ہو کے ضروری دا ہو کتاسو ہو نکے ولن تفعلو دا پمینس کی دا شرط او دا جزا پمینس کی جملہ معترضہ دا عبارت تے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّذِي
مینس کہ اللہ جملے معترضہ را وڑے دا چکول چرم نشے ولی اللہ تا خدا ہر سا پتہ دا دا جملہ ولن تفعلو دا اخبار دا اعجاز دے یعنی قرآن کریم معجز کتاب دے او تاسو عاجز یہ دے دا مقابلینا اللہ مخکن ولا دا کافرانو او دا منکرانو مقابلے بیلل سور لسنیم سوا کالا بعد پورے پتا ہو لگے دا چی چاہو نہ گٹلا اچھاہم ترو سپورے دا قرآن دا مقابلے عبارت را نہ اڑو انا آتینا کل کوثر باندی لویو لویو شاعرانو آخر کیولی کل ما ھذا قول البشر اللہ مخ کی نویلی اوچتا سو چرم دیتا اخبار دا اعجاز ہوئی یعنی دا معجز دیتا سو دا کار نشے کولے ناممکن دا چتا سو دا اگٹے نفتق النارا فتق النار اللتی وقودها الناس دا جزا دا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا شَرْتَ فَتَّقُوا النَّارَ جَزَادًا او شرط او د جزا پمنچ کی مناسبت بالکل نشتا مقابلہ نہ کول او بچ کے دل یا نہ بچ کے دل دا خود سرا یو بل سرا مناسبت نہ لری نو دا سنگ دا ہغی جزا جڑی گی علماء کرام فرمائی اصل کی جزا نہ دا دا قائم مقام دا جزا دے جزا پٹھا دا اصل عبارت دا سے دے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَآمِنُوا بِالرَّسُولِ وَالْقُرْآنِ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا كَچَرِتَا سُدَانَ شَيْكَ وَلَيْوُ نَكْرَي شَيْمُ نُفَعْبُدُوا رَبَّكُمْ نو بیا تاسو عبادت دیو اللہ وکے و آمنو بالرسول ایمان راوڑے پا پیغمبر باندی والقرآن او پا قرآن باندی مقابلہ نشے ایمان راوڑے دا پا اصل کی جزا دا فتق النارا دا سبب دا بچ کے دلو دا ایمان راوڑل دا ورنا چھے تاسو ایمان راوڑے پا اللہ باندی نو بچ بشے دورنا نو دا سبب دورنا دا بچ کے دلو عبادت دا اللہ ایمان بالقرآن والرسول دا سبب یہ حذف کو او مسبب یہ دا حقی پا زیبان دے راوڑو نو اصل کی دا سے دے فتقوا النار بسبب التوحید والایمان بالرسول ویرے گے دورنا جان بچ کے دورنا جان بچ کے دورنا پا سبب دا توحید باندے او پا سبب دا ایمان بر رسول باندے رسول باندے ایمان راوڑے قرآن باندے ایمان راوڑے نو دا جہنم نبا بچ شے دا سبب دے دا بچ کے دلو دا ورنا دا سنگا ور دے اس توصیف دا ور دا جہنم کئی دا پارا دا حیبت چی دا خلق و پزڑکی دا جہنم اغا حیبت کینی دا غی وصف بیانی اللتی وقودها الناس والحجارہ دا جہنم دا سے وور دے وقودها وقود پا فتح دا واو سرا اغا شیطوے لے کی گی چی وور ور سر بلی گی لکا خشاک خشاک سر وور بلی گی نو اغی تا وقود وی چی دو واو پا زمین سرشی معنی بدلی گی وقودها الناس چی دا غی خشاک انسانان دی چوک دی انسانان منکرین دا توحید او منکرین دا رسالت ز بار بار دا خبر کوم منکرین دا یو ملک سر تعلق نلری منکرین دا یو جماعت سر تعلق نلری منکرین دا یو نسل سر تعلق
دا سیندا چې کني تور وی هغه به منکر وی، دا نه چې هندوستان کی وی نو هغه به منکر وی، دا نه چې روس کی وی نو هغه به منکر وی، یره جی مکه کی چې اوسیږي نو دی به منکر نه. نه، منکر یو وصف ده، منکر د یوې عقیدې نامه ده. نو کچر هغه وصف پتا کی موجود ده نو ته منکر یې، او کما کی موجود ده زه منکر. نن سبا د توحید انکار اندوان پرې دا مسلمان د خپل شیشه په خپل شیشه کې ځان وګوري، مسلمان دی آینه ته خپل مخ ونیسي چې موږ په څومره کارونو کې شرک کوو، موږ په څومره سیزونو کې لګیا یو، الله سره مو شریک جوړ کړی دی. چا ولا یو بهانه جوړه ده، چا ولا بل څوک د تعظیم بهانه کوي او څوک د وسیله بهانه کوي. اللہ فرمائی وقودها الناس، دا حقی خشاک انسانان دی، کم انسانان چی دا توحید و دا رسالت نا انکار کئی. انکار ہم پچ قسمونو سر دے، یو خکارا انکار دے، یو عملا انکار دے. کل کل سڑے پا خلبان دی خدا نوئی چی زستا خبر نمانم، خو کردار دا سیوی چی تخب ہوئی گی چی دے نمانی. نن مسلمان ٹول ورز دا سے اعمال کئی چی عمل نے پتہ لگی چی دے دا اللہ پاک حکم نمانی، کورتا ہوا ہے وی قربان شب تینا ولی نمانا، نو چی ولی نمانی ٹول عمر کے دے دا فلانے کار ولی ونکا، ٹول عمر کے دے دا شرک پرے ولی نخو، تا خو شرک نپرے دے کئی. خشاک دے دیور انسانان دی، والحجارتو او کانی دی، دین کم کہانی مراد دی. الک چ یو زل کینی چ بیا پانہ سی دی زینا قلار پ یو زے کینی او بس بیا اخرہ پوری دغه سی کینی گپ ما لگا. مراد گٹی د کبریت دی، د گوگڑو کانے، گوگڑو کانی باپ ور کی وی دا ور تیزی گی دے سرا ما چس چتی جوڑی گی دغه کانی با جہنم کی وی، او دے دا پارا چھے دا ور دا جہنم ور سرتی شی اللہ دے منگ بچ کی. زکا چھے دا روایت دے ابن عباس او دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما کی راغلی دی، او دا روایت سندن ہم صحیح دے، روایتن او درایتن زبردست. نو چھے بیا کانی کانو کانے بریت تے مراد منکرین دی، نو بیا با دا الناس والا خلق دا خلق دا بطور عذاب سوزی، دا خو بطور عذاب سوزی خونے. دا کانی چی دی دا خشاکوی، نو وقود ولی ہوئی عذاب شا بطور خشاک خونش، نو دا الناس تا وقود بطور دا مبالغی سر ہوئی. علماء پی پوئی گی یا الحجارتون مراد آغا گٹی دی، آغا کانی با جہنم کی سوزی چاغون بوتان جوڑ شوی وی او دا حقی عبادت شوی وی او خلق زان باندی تبرک دا پارسول اولی وی، کم کانی چی قبرونو باندی منوز مال بشفا ملاوش. یرجی دا دا فلنی دا قبر خازہ دا، او جی دا دے تعظیم کوا دا پیجنے دا دا کم قبر کانے دے، دا ما فلنی زین راوڑے ہو وغیرہ وغیرہ. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ فرمائی وقیل المراد بہا حجارت الاسنام والانداد التي كانت تعبد من دون اللہ، دینا مراد حق کانی دی چھے ربنا بغیر عبادت شوئے دے. اس بتوئے چھے عبادت، عبادت خو سجدی تا ہوئی، عبادت خو منزت ہوئی، عبادت خو روجی تا ہوئی، نو کانو تا چھا روجی ساتھ لی دی. اے سادہ پختنو مسلمانو یاد و ساتھے، عبادت یواز منزت نوئی، عبادت یواز روجی تا نوئی، عبادت یواز حج تا نوئی. ما تا ستوئے چھے کلا یو سڑے
د چانا غائبان یریگی بغیر د اسباب تین یریگی او مینم ور سر لری عاجزی هم ور تک گئی او خبر بلا چونو چرامنی دین غٹ عبادت نور چھ شے دے یو سڑے د یو سڑی نا غائبان یریگی او غا لرزے کدے کاکا سے لرزے کدے پیر بابا لرزے کدے عبدالقادر سل ملا لرزے کدے یو لکڑ بابا نمون امداسی دی چی سبحان اللہ او دغزے کی کچو کوائی نوی غلشا خلب دیکھ گورا نقصان بدر تورسی یا یو جوان دے سڑے دے او تو دیزے کی غلط خبران شکولے دہا غنہ یکی چی مالا با نقصان ورسے یاری گیمتینا مینا دی مور سردا عاجزی مور تکائی نو دا دینا چی کم عمل پیدا کی گیا غا عبادت دے نو زکا علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ فرمائی آغا گاٹ گٹے چی دا غوی خلق تعظیم کئی یا ورتا عبادت کئی رام رام ورتا کئی یا اخ کلوی دا غپ مخ کے سڑے عاجزے سر ولاڑی او حغی سر ایمی نئی نو اللہ بدا کانی پور دا جہنم کے واچائی دا سڑے چکل اسوزی پور کے ور سر با آغا سیزو نم سوزی چی چالے عبادت کڑے دے اغا بوتان اغا کانی یا کم معبودان چی رازی دی د پا عبادت باندی که زوی العقول وی غیر زوی العقول با ور تا واچولی شی زوی العقولو که با دا تمیز وی چی کچری اغا د پا عبادت باندی رازی اون اغا بم جهنم کی سوزی او که اغا د عبادت باندی رازی نو اونو بیا باغا نسوزی لکه دا اولیاء و دا نیکان و دا بزرگان دا خود خلق پا عبادت باندی رازی ندی که ندی خبر عیسیٰ علیہ السلام تا خلق عبادت کئی نو اگر رضی نہ دے عزیر علیہ السلام تا عبادت کی گیا اگر رضی نہ دے نو اگر فرمائی کانت تعبدو من دون اللہ احقا کانی او احقا سیزونا چی داغی عبادت کی گی دا اللہ نہ بغیر دا با اللہ جہنمی سر اور تا ولیا چھئی دے دا پارا چی دا دا اگا سوز اگا عذاب نور زیاد شی چی دے ہوئی چی او ہو اچالا ماتمہ کول آگا ہم زان نشی خلاسا ولے آگا ہم پدے وور کے دے چی زیاد حسرت ورطا ملاو شی او ہو اکم جنڈے نشی ماتمہ لرلا اکم زڑت سپلے چی ما گاڑی پورے تڑلے وا او زماتے نتمہ وا چی دے با نظر ہٹاو کی دے با نظر دفاعو کی دا زما العیاذ باللہ نظر لرے کول نظر نہ دفاع کول دا دا اللہ کار دے او تے زڑی چپلے نہ منی نو دا زڑا چپلے با در سر اور کی سوزی تورا کپڑا یا ماتا کٹوے دے پا جے باندے بنگلہ باندے یہ خیدہ اللہ چکل تعالی عذاب در گئی اللہ دے منگتا سو ساتی نو حقا ماتا کٹوے بم در سر جہنم کی سوزی چے تا دا دے کٹوے نہ دا تماوا چے دے با بد نظری دفع کی نا نا بدنظری دفع کولو والا چوک دے ما شاء اللہ دا اللہ نم ولی اغستیشی لا حول ولا قوة الا باللہ من محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خود لی زکا چھ اللہ دا دے لرے کولو والا دے زڑی چپلے دا کار نشی کولے دا ڈیوٹی دا چا دا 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 اللہ دا نو دا کمو گٹو او دا کمو کانو عبادات شوی دی برکتی گنلی شوی دی یا پا قبر باندے لگولی شوی دی امدغا ابن جوزی رحمہ اللہ در ابی بن انس نقل کردی دی او پا دے باندے دلیل اومشتا دا قرآن روایت چھ دے مخالف دا قرآنم ندے سورة الانبیاء کی اللہ فرمائی اتنوی کے انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم انتم لہا واردون اے خلقو تاسو چھ شرکوے ما سرا منور شریکان کڑی دی انکم یقیناً تاسو وما او حغسی زنا تابدون من دون اللہ چھ تاسو عبادت کوے اللہ نا بغیر تاسو تما ورطلرے تاسو خوف تینا کوے تاسو تعظیم کوے علی سبیل العبادت دا عبادت پتوری تعظیم کوئے مقام گنے مؤثر بذات گنے تیکی کمال دے جی
یره جی دا گوته دی ولیا چولیدا یره جی دی کې ډیر برکتونه څه برکت ته کله نه چې ما چولیدا ما باندې خفغان نه راغله یره جی دا گوت ما می چې کله نه چولیدا جیب می نه خالی شوه یره جی دا فلار چې ما غاړه لا چولیدا کنه بیا می تبا نه دا شوه سر گنی پدی سی زنو کی اے خلقا اثر اچولو والا اثر والا مؤثر بذات سوک دے آگو سی زنو کی باثر وی چی آگا یا شرعی طور باندی سبب وی طور باندی سبب وی دا غاڑے کے کم تارو کم اکڑا لاس کے کم تارو نو کمی کڑی چی دی یا گتم کے کم برکات چی تگنی دا نہ مادی طور باندے اسباب دی اور نہ شرعی طور باندے دا اسباب دی روحانی طور باندے چرے قرآن و سنت کی دا ندی رغلی چھ دا دا کمال والا سی زنری یری جی دا تا دورانے کی اللہ ندی ویلی رسول ندی ویلی تالہ دا برکت چاو خود نو اللہ فرمائی چھ تاسو او تاسو چھ دا چا تعظیم و عبادت کوئے دا بٹول جہنم کے سوزے دا اور دا خشاک پشان تب گوری اغا جنڈا بدر سرائی تب گوری اغا قبر کانی بدر سرائی تب گوری و اغا کانی چی تا پی پی اچھوالے او تا ور باندی نظرون منل او تا بزانگو جوڑا کٹالے بدے والا ور کولے دا ٹول سی زون بتا سر جہنم تزی چی تا لاللہو خی چی نستا نتا دا خلاس ولی شی نتا زان خلاس ولی شی لو کان ہا اولائے آلہتن ما وردوہا کچری دوی خدایان وے کچری دے کانو کی اثر وے کچری دے تارونو کی اثر وے کچری دے جنڈو کی اثر کمال وے نو دا با جہنم نو تولیت لی زان بے بچ کڑے وے دے جہنم نو ستا بچ کول پرے دا زان خو بچ کی کن قربان شم دا محمد الرسول قربان شم در رب العالمین آغا دی قرآن کی پیغمبر توئی دی خلق لہو آیا اعلان ور توقع قل لا املک لنفسی نفع ولا ضرر طول نلوی شخصیت پیغمبر وی دت ایت سوک نشی رسی ہے ستا گٹھ پریدا ستا بزرگان پریدا ستا کانی پریدا ستا پغاڑو کی تارون پریدا ستا اولیاء پریدا دا ٹول دنیا چھ راجمہ کی دا پیغمبر دا پخو خاورے تنشی رسے دے او بیا محمد رسول اللہ خوڑیر لوی شخصیت تے چھ انبیار مان کوی چھ دا پا امت کی پیدا وے اخ پیغمبر تا اللہ وی اعلانو کا قل دے خلق تاوایا لا املک لنفس زدزان دا پارا ہم اختیار نلرم نفع ولا ضرر ند فیدی نقصان لرم او ند نقصان ندزان دا نقصان نبچ کولیشم او نفائدی زان لڑی رولیشم دا ہر صدا اللہ پا مشیط کی دی زمالاس کے نشتا نو تی بیا سنگ نور اسی زنو نگواری اللہ اکبر نو کچرک الحجار نموراد کانی دا بوتانوشی نو بیا دا دلیلم دے پا قرآن کی یا عام کانی مراد دی نو دا سید دا جہنمی عام کانی نور سجد جینو کی نسوزی نور کی اعدت للکافرین اللہ فرمائی دا اور دا جہنم تیار کڑے شوے دے دا کفارو دا پارا اعداد نماخوز دے اللہ اکبر تیار اولو توئی اعدت اعدت ماضی دا پا دے خبر باندے دلالت کوی چھ جہنم دا مخ کے نا تیار دے مخ کے نا موجود دے او قرآن و حدیث پا دے باندے گوادی او دا سغد ماضی پا دے دا نو اعدت کافرین تیار کڑے شوے دے دا پارد کافرانو و بشر اللذینہ او زیر ورکاہو کسانو تا آمان را وڑے دے وعملو الصالحات او عملو نکڑی دے چشی زیر ورکا بے ان لہم جنہ چی یقیناً دوی لرا باغو ندی تجری چی بہی گی با من تحتها لاند دونو دہ غینا الانحارونا کلما رزقو ہر وقت رزقو منہا
چې ور بکړې شي دوی ته د هغې نه من ثمرتن سمیوه رزقن د پاره د خوراک. قالو نو وایي به دوی هذا الذي دا هغه شی دی رزقنا چې را کړې شوی و موږ ته من قبلو د دې نه مخکې. واوتو به اور آبوڑے شی دویتا بیہی دغا رزق متشابہن یو شاند مخ کے سرام. ولہم فیہا ازواجن او دوی دا پارا با پدے کے با ازواجن بے بیانیوی متحرتن پاکے کڑے شوی. وہم فیہا خالدون او دوی با پاگے کے ہمیں شوی. دا قانون دے دا قرآن. امام فخر الدین رازی تفسیر کبیر کے لکھے ومن عادت اللہ تعالی انہو اذا ذکر آیتا فی الوعید نو ان یعقبها بآیت فی الوعد. دا قانون دے درب کلا چھے اللہ یو عذاب دا کافرانو دا پارا ذکر کی یو آیت کے دا کافرانو دا پارا سزا ذکر کی یرا ذکر کی وعید ذکر کی ان یعقبها بآیت فی الوعد نور سرم مومنانو تبیا بشارت ذکر کی او بشارت تا بشارت ویم زکا کلا چی سڑی باندے زیر ہے وشی نو دا سڑی بشرا چی دا اگوڑی گی سرمنی اگوڑی زکا دیتا بشارت وی. تخویف نباد بشارت دا اللہ قانون دے مومنانو تا. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وبشر عطف دے پمان د ما قبل باندے. آیت پہ حقیقت کے داسے دے انذر الذين لا يؤمنون بالنار ويروا آغا خلق چی اگوی ایمان نروڑی وور نے ويروا اگوی لا یرا ورکا چستاسو دا پارا وور دے سخت سزاگانی دی. نو بشر الذین آمنوا بالجنہ او چکم خلق منلو والا دی اغویلہ پا جنت بشارت ورکا نمنلو والا تا وور ذکر کا داغا دا وور نوی روا او منلو والا تا جنتو نا ذکر کا. بشر امر دے اول خطاب دے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بیا دا حقین ارستو ہر یو عالم دائی تا چہ ہر عالم دی خپل قوم تا دا بشارت و انذار ورسی. مولا تا عالم تا دا امر دے چہ آغا دی خپل قوم دا اللہ نا ویرے او دا جنت زیر دے والا ور کی مطلب سے ترجمہ دے والا شروع کی گیا. لیکن افسوس دے چنن علماء کرام دا قرآن نا پہلو تہی کئی او پیران مریدانو تا ذکرون خور کئی قرآن سرے نا جوڑا ہوئی. امدارنگی باز نورا دنیا دی چاپ یو کتاب زور دے نو دی چاپ بل کتاب زور دے. اللہ فرمائی چا ول دا اللہ کلام خلق لواو روا دی نزیاد دا ہدایت والا کتاب بل نشتا. پیغمبر علیہ السلام طول دنیا پامدے فتح کڑے وا صحابہ کرامو امدے باندے ہدایت حاصل کڑے ہو. دا نور طول تابع دی قرآن اصل شے قرآن دے. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا نا ایمان شرعی مراد ہے مومن بھی ہی ذکر کرے نا دے عام پر خیر ہے او دا قانون دے چکلا مومن بھی ہی ذکر نکی نو آگے نا تمام ایمانیات مراد ہوئی. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا دا نا چھ صرف پیغمبر و قرآن بحث چونکہ پیغمبر و قرآن کے دے نسوک دا گمانو نکی چھ صرف پیغمبر و قرآن و منی نو دا جنتی دے نانا ضروریاتو دا دین نا بدا سڑے منکر نہیں تمام مومن بھی ہی چی دی سمرا ایمانیات چی دی ٹولو باندے چی دا چا ایمانوی جنت تبزی چی پا ٹولو ایمانیاتو باندی ایمان نہیں یو شے منی او یو نمانی یا سل منی او یو نمانی زر منی او یو نمانی بیاوم جنت تنشید لے دا سڑے کافر دے مسلمان ندے. تمام ضروریات دا دین بمانی. نو ابشر الذین آمنو زیر ورکا حقو کسانو لا چھ چا ایمان راوڑے دے پورا ایمان پو ٹول مومن بھی ہی باندی ایمان دے او بیا یوازی ایمان تم ندے ناس یو سڑی چرتا مونز نکولو چاور تاوی مونز ولی نکے ویز صرف پا توحید گزارا کو نا نا دا سے ندا یوازی توحید باندے با گزارا نکے یوازی ایمان باندے با گزارا نکے
چرو جم نہ ساتے حجم نہ کئے د مور پلار احترام ہم نہ کوے شرک نم جان نہ ساتے بدعات نہ ہم جان نہ ساتے د سنت و خیالم نہ ساتے بس صرف یہ سے چل دے زما عقیدہ ڈیر مضبوط ہے جی نانا نو اللہ فرمائی وعمل الصالحات الخصال الصالحات دلتا اسمیت وصفیت باندے غالب شوے دے اصل کے دے الخصال الصالحہ نو موصوف حذف کرے دے الصالح دو صلح نہ ماخوذ دے عامل الصالحات لغتن صالحات الخصال الصالحہ یا صلحہ دا جوڑخ او موافقت توئی چی یو شے موافق بھی دے یوشی سرا یو شے دے یوشی سرا جوڑوی دے تا صلحہ وئی صلح تا صلحہ زکا وئی چی دو کسان یو بل سرا جوڑ شی نظر یہ برابر شی شرعن حقا عقیدہ و عمل توئی چی آغا کتاب و سنت سرا برابر وی شرعن کتاب و سنت سرا کم دیر خلق عملو نہ کئی یو رجی دا خونے کار دے گا ولی دا تا ٹھیک آغست دا چی تبا یوشی تا نیک وائے نا نا قرآن و سنت چکم شیتا نیکی ویلے دا قرآن و سنت سرا موافق وی نو حق شیب شرعن عمل صالح وی امام بیضاوی رحمہ اللہ وی استلاحی و شرعی تعریفی کئی الصالح من الاعمال ما سوغه الشرع و حسنه چی نیک اعمال کم دی الصالح من الاعمال نیک اعمال اغن دی چی پیر صاحب وئی ملا صاحب وئی تو وئی او زوائم یستا عقل و زما عقل وئی نا ما سوغه الشرع و حسنه شریعت چی او شیر روا کڑے وی او تحسینم دا غزی کری کچری یو شیر تش جائز وی یعنی حق عمل چی دلیلی شرعی سرا جائز ہوئی خیستہ خائستے ہم ذکر کرے دا سو وغا ہو شر ہو جواز باحت ہم شامل دے کدی شی سو کوئی چیر جی دا کار ہو جائز خود ہے کنا مباح عمل دے ولی منع کوئے منع کوئے نظر آگلے دیر خلق پا دے بیمارے کی مبتلا دی یر جی منع نظر آگلے یر جی دا کار جائز دے نو چی مباح دے نو بس خو جائز دے خبر ختم شو نا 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 حسنہو پکن یواز جائز کار یواز مباح کار دا عمل صالح نوے چی ترچو پورے شریعت داغے حسن نوی بیان کرے ثواب یہ نوی خود ہے دیشی کی دومرہ ثواب دے راس ثواب دے دائی چی چو پورے نوی بیان کرے عمرہ پورے آغا حسین نوے دا سے یو عمل کئی چاگا مباح دے او شریعت دا آگے حسن نہ دے بیان کرے نو دا بدعت دی دا سے ڈیر اعمال دی خلق ہوئی چی دا نیک کار دے رجی جائز کار دے تا سوالے و توائے منگ ہوئی چی شریعت لکا دولا سم منگ ور توائی چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوی نبی دے او دا آگے پیدائش دا منگ دا پارا دیر دا خوش آلے خبر دا یوازی پا دولسم منگزان نخلاس ہو خو پیغمبر علیہ السلام و سلام دا خپل پیدائش نرستو دریش پی تکال جوند او پا آگے کے کم از کم چلویخ کال زندگی نپس درشکار پا نبوت کی رسول اللہ تیر کری دولسم مناو کرد نجی اگر نئیر ہو سوچ بے وطنو والا یازو باللہ بیا منگوی چی دا آگا دا وفات نپس 110 ہجری پورے دے صحابہ کرام دور دے سوک دے او خواہی چھے یو صحابی دا کار کڑے کنی دے صحابی نا زیادت دے رسول اللہ پراتلو مینی دانشی من لے کچھرے یو سڑے دعوہ کئی چھے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرمینا دے صحابی نا زیادت لرم نو دانشی منے دا عقلم نمینی او بیا حقی نرستو تابعین دی و اتباع تابعین دی چاہم دا کار نہ دے کرے آغا پا ومی حجرے کے ابن دحیہ کلبی مظفر الدین کو کر بین عربل یو بادشاہ دے او بلے درباری مولا ہے اگوی دا کار شروع کر اللہ و رسول اگے تخکار نہ دے ویلے اگوی نہ دے کرے
نو بس لحاظ دا بدعت تے کر دا شے کرون دی اللہ دی مسلمان تے منع کی الک چے او سڑے تا تو اشتا او دا غپ کے فائدہ ہی نو تو وے جدا سڑے کی دی شی درو ہوئی زکہ چے فائدہ ہے دا پک یو سڑے تا تو ہی چے دا کار نشتا پک تاوان دے او تب بیا مور سر دا نہ منی خیرات کے خود مولا فائدہ دا بیام تا تا مولا وی چی دا بدعات تے جانتے ہو ساتا نو تد لگ غور پہ ہوگا چی مولانا صاحب غنی سڑے وی چی علکہ دا خیرات ٹھیک ندے نو خیرات کے خود مولا فائدہ دا زکاو آئیم چی دولا سمرا وادے یا زو آئیم چی رجی یا مرا وادے سلویختی جائز دا جمع جائز دا کلیز جائز دا گیاروی شریف جائز دے شمی جائزی دی اے خلقا چزو وائم چی دا جائز دی نو زما خو پکی فائدہ دا خلقو تا صرف ریجی ملاوی گی ما با خلق غواڑی ٹول گڑ برا تکی گی او کدیشی چی ما بیان لاؤ غواڑی واغذے کی زما دیر قدر و احترام موشیو کدیشی تخفی عمرہ کی خلق نو زچے سرد دی چی خیٹم لرم خلم لرم جیبم لرم بیا دیشی کی زما فائدہ دا بیام وائم چی نشتا لگ غور پہ ہوگا اوستا مولا خوراک کئی چھاک کئی جیب ڈکئی اگا وہی چھ جائز دے نو تو پہ غور شریعت تا جان جان لشیان دی پا استلا دا شریعت کے دار و ثواب دے جنت یواز باغم ندے یواز ونیم ندی دار و ثواب دے پاگی کی باغونم راضی ونیم راضی پاگی کی نہرونم راضی پاگی کی بیبیانم راضی پاگی کی حورم راضی سحری وغیرہ چھ ہوا کی بگرزی ریموٹ کنٹرول مطابق یا دا ذہن دا خواہش مطابق دا ٹول پکیرا گلی دی نو اگر دار و ثواب تا جنت ویلیش چل تا دیر نعمتون دی دا نعمتون ویوا مجموعہ دا جمع والے ذکر کردی دا جنات دیر جنتونا ذکر چھ روایت تے دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہمانا اگر وی چھ جنتون ہو دی و قرآنم ذکر کردی دی قرآن دیر ذکر کردی دی خو آغا بازے اوصاف دا جنتونو دی یو جنتونو دی آغا دا روایت مطابق قرآن کی مشتا لکا جنت الفردوس جنت عدن جنت النعیم جنت المعوا دار السلام جنت الخلد علیون دا طول ذکر دی قرآن کریم کی بے جنات تجری من تحت حل انہار اے تجری من تحت اشجارها د جنتونو لاندې بولی سمانا ای ونی چی ولاڑی دی دا غوونه لاندې ب ویلی ولی اس مبارک کې راغلی دی چې د جنت ولی به بغیر د کندی دا نه زمنګ ولا چی به یږي ازه ولا کند کو کن نو کزه کند نو کو نو وب بس داسې برسیره پس مکه باندې زی غړیږي نیمه دی خوازی نیمه دی چې کله موږ ورته لخته جوړ کو نو بیا پاغي کی سیده زی. جنت کے بل لخته نه حدیث مبارک کې الفاظ دا سیدی چې دا یو خوا بل خوا بونه ولاړی او د زمکه په سر باندې به با وبوزی نه بده خوازی او نه بده خواز سید براوانی الله کولی شي څنګه نه دا سو کوئی یار څنګه کولی شي په ورځ د قیامت با لا سونه خبرې کوي خې یار دا به څنګه خبرې جب څنګه خبرې کوي جب خوم دی واغ وخه ټوکړه ده کنه خو چې الله دا غي کې گویا ہے طاقت اچوي نو لې پخې کې نشي اچوي اصل کار خود کون دی چې الله ورته وی چې وشه نه په غوخه کې کمال شتا او نه په ډوکی کې کمال شتا اصل کمال په لفظ د کون کې دی یعنی دا الله امر کې دی لفظ د کون هم ضروری نه وي دا الله امر دی چې یو شی له وشي بس بیا شوی او تجری من تحتها ندا سی پتہ لگی چې دا بنگلے او دا باغونه په پلوړ ځای باندې وي لوړ ځای باندې وي او لاندې بتنا نهرونه او کوم دارې چکلا برا بنگلې او باغ وی ولاندې تینا ولی نو دا ډیر دل کشوی ولی پکې ولی بهیږي ولی پکې زکه بهیږي چې دی ولو سره دا باغ نور ترو تازوی او دلکشوی او بو کی ډیر ضرورت ته انسان دی کیا او دی او بونا هم مراد الانهار کی الف لام
دا عہد دے اشارہ دا حق سلور نہرن ہوتا چھے سورہ محمد کی اللہ ذکر کری دی دا بٹولیو بیا ہر پڑی نو باندے مشتمل دے نو بشمارا الانہار دیر نہرن بھئی نو کل ما رزقو منہا من سمرتن ار کل چی دویلہ میں وہ پیش کی گی ار وخبا نو کان گرزی مان بگرزی او دوی لبا دا خکلی خکلی ڈیشو نا پیش کئی مجموع کے او پدے کاسو کے دا جنت منہا یرا دے مجھو بھی خیز دا سکرم لکر چرت چہر نکلے دے کسی پیسا منہا او من سمرتن دا من ابتدائیہ دے رزقن دا رزقو دا پارا مفعولی ثانی دے اول مفعولی نائب فاعل دے دا دیو ترکیب مطابق منہا کے ضمیر جنت تراجے دے رزقو فعل مجهول کے دا اشارہ دا چھ خدمات گارا راوڑی ارتسب تیار راجی قالو ھذا الذی رزقنا من قبلو دیکھے دو توجیہ دی پدید من قبلو کی قبلیت پا جنت کے چکل دوی تا نعمت پیش نو دوی چی آغا نعمت اوچکی یا او گوری نو وی بچک ھذا الذی رزقنا من قبلو دا خو اوس منگ تا پدی جنت کی دو منٹ مخ کے ملاو اے جنت کی منٹوں نم نشتا چی پدی پوئے شپا و رزم پکے نشتا دا سے بیا صرف دا وقت وقت مراد دے منگ خپل خلق پوئے ہو دا نا چی توی چلتا ہوں منٹوں نم چرتے ہی حل تبا گڑے چرتے ہی نا دینا سے مراد وقت ہے یعنی قبلیت و بعدیت لکٹے مرستو باولایو شے ملاوشی نو دے بوئی چی دا خو اس منگ خوڑلے ہو لگو نے مخ کی ہم دے جنت کے مخوڑ لے ہو نو ھذا الذی رزقنا من قبلو یا قبلیت نہ مراد دنیا کی قبلیت ہے سا مطلب سے بور تپیشی نو وی بچی رہا دنیا کی خمنگ دا خوڑ لے ہو دا خوما کا سیب دے خوچ کلے او خوری خون بے بدل ذائقہ بے آلائی اقشی نبت جدائی چکم دا خوڑ لے دے امام قرطبی و امام علوسی رحمہم اللہ پدیزے کہ ھذا الذی رزقنا من قبلو کیویلی وعدنا من قبلو او بلوی وفقنا فی الدنیا نو دا دیر لڑی توجیحات دی دا کمزوری خبری کری دی دوارو اللہ دے رحم پیو کی عربیت نم لری دی رزقنا پماند وعدنا چھ منگ سر وعدہ شئے ہوا پا دنیا کی چرتا پا کلام عرب کے نشتا یا رزقنا پا معنی دا وفقنا دا چرے پا کلام دا عرب کے دا سے خبرنشتنو دا کمزوری خبری او صحیح توجیحات دا دو دی رزقنا من قبل فی الجنت او فی الدنیا دا منگتا ملاو شئے او لگ مخ کے پا جنت کے یا لگ مخ کے پا دنیا کے او غورا دا دے چھ جنت مراد دے دا توجیح غورا دا ووتو بیہی متشابہا دا علت تے دا ما قبل دا پارا ولی وی ھذا الذی رزقنا من قبل دا ٹکے ولی وی جکا چی ووتو بیہی متشابہا سیزونا بیو رنگ رازی فرق با پکی نکی گی بلکل بیو رنگ گئی نو دا دی وجہ نب آغا مجبور وی چی آغا وی رزقنا من قبلو او دا رزقنا قول ضروری ندے چی پخلے باندے ہوائی ضروری خبرنا دا نووتو بھی متشابہا معالم التنزیل کے وی قال ابن عباس و مجاہد و ربی متشابہا فی الالوان مختلفا فی الطعوم چی دا بدا سے دا سے میوے بدوی لگے چی آغا بپو رنگونو کی دے یو بل سر مشابہی وی او خوندونو کی بجدا جدائی رنگ کی بیو شئی تفسیری کبیر و مدارک دا حسن بصری رحمہ اللہ نقل نقل کئی یؤتا احدهم بالصحفت فیاکل فی منها ثم یؤتا بالاخرى فیقول ھذا الذی اوتینا من قبل فیقول الملک کل فاللون واحد والطعم مختلف
ورتوی کلا چھے دوی لا غلمان یو کاسہ پیش کیو پاگی کے خوراک وی خوری نو بیا ببل کاسہ ورتراشی اگی کی بدغه خوراک وی نو دے بوی چھ دا خمنگ وسو خوڑو ملائک بو ورتوی تے لگو سکا شیخ واغ سخکاری خو خوند ډیر بدل دے قالو ھذا الذی رزقنا من قبل وأتوا به متشابها قالو کہ ما وی چی ضروری نہ چی دا قول پخلی باندی وشی قول دا نه چی سړی به خامخا په جب باندی وشی قران کریم کی اللہ فرمائی او بعض محققین نو دا لیکلی هم دی چی دین رکی بدوی تیر شی کلا چی دوی رزق وخوری نو دو دوی زڑکی شی چیر جی دا خو منگ اوس مخ کے وخورو لک سورۃ الرعد کے اللہ فرمائی لسم نمبر کے سواء منکم من اسر القول ومن جہر به دیزے کے پٹتا ہم قول ویلے دے او خکارت ہم قول ویلے دے سورہ مریم و مائدہ کمشتا ولہم فیہا ازواج مطہرت دا نعمتون ذکر کئی گورا غلبن چی دا چلورم نعمت دے اول نعمت ذکر کو ان لهم جنات دوی د پارا جنتونه دی بیا بل نعمت ذکر کو کل ما رزقو منها من ثمرات رزقا بیا بل ذکر کو و اتو به متشابها اس بل ذکر کئی ولهم فیها ازواج مطهرات دیر سڑے خیستہ زی جوڑ کی کلی باغونوی او ډیر خیسته نهرونه او سندونه وی خو چې خزه پکې نه وي نو سړی ناقص ته آدم علیہ السلام جنت کې هم خوشحال نه و چې بی بی نه وا الله بی بی پیدا کړه هر څه برابر شو نو انسان بغیر د خزه نه ناقص ته ضرورتونه نه پوره کیږي یوازې وی نو الله فرمای ولهم فیها ازواج دوی لره بالتا ازواج وی د زوج جمع دا اغه خزه ته وی چې هغه عقیده او نظریه کې مستا برابر وي خو اخلاق خصلت برابر دنیا کې خپل خزه سره گزاره کول خپل خاوند سره گزاره کول دې کې ول ډیر ثواب دی ځکه چې د خاوند مزاج جداوي د خزه مزاج جداوي خزه دا غواړي چې زده پنکاو لگاوما ګرمي می کی سړی دا وی چې زده بڑستان کې پټ شم یخنی کی مزاجونه جدای یو وای چې زدی سپینه کپڑے واغوندم بل وای چې زدی سره جوړا واغوندم سړی وای چې مال خړې جامې خوندرا کوي خزه وای چې نار ماندې چې سپینه یاغسته مزاجونه بدل دي سړی به وای چې غوخه مراوړې وې هغه مو سره کړې وې په غوړو کې او خزه وای چې نجی ساګ او دال راوړې وې خوندور کوي اغله چې اوا کې تلل خوندور کوي دلبم خوندور کوي ارڅ نظر به یو ارڅ به پخپل مابین کې برابر وي کې دا دلیل دی چې استقرار به وي په جنت کې د دوی په استقرار دلالت کوي د جنت به بیانې او د دنیا به بیانې په ټوله ورسره حدیث مبارک کې راځي چې د دنیا به بیان او تبا د جنت به بیانې وای چې مونږ خو د جنت پیداوار یو جنت کی جوړی شوی او جنت کې لوی شوی یو څوک کستوري نه جوړی یو او څوک د مشکو نه جوړی یو او څوک د عنبرو نه جوړی یو او څوک د کافورو نه جوړی یو خو بیا هم تاسو مونږ نه ولې ډېرې خیسته یې د دنیا خزینه به وای هغه به ورته وای لسیامنا و صلاتنا من تا دا حسن د منځونو درو جو د وجنه ملاو دے من دنیا کی محنتونه کړی نو د دنیا عبادت آخرت د پاره زبردست وسیله دا د دنیا خزه بدا غو خزو سردار وي بشرطه چې جنت تلاړوي دنیا کې د خاوند خدمت کړی وي حقوق ادا کړی وي ایمان کامل وي نو دا به د جنت سردار وي بعض خلکو یې چې دلته تنګي ولته بسکو نا نا دا سے نا دا التبا اللہ جوڑخ پیدا کی
کلا چھ خدای جنت دل درکئی نستاس وزڑونو کی با اللہ جوڑختو مین پیدا کی. دا خود دنیا دا چھتا تاویزونو پسی گرزی او خزا دی تاویزونو پسی گرزی ایمانو دی عزتنا لاسو وینزی خو مین نصیب نشی. ولی چھ الفت و محبت پیدا کولو والا چوک دے اللہ دے. پو رز دا قیامت باندے با رب العالمین زڑونو کی مین پیدا کی الفت با پیدا کی. جنت کے با متحارتن تحارت اسم مفعول متحارتن دا پاکی بولی زکا چی پاکی کڑی شوی بوی پاکا ولو والا سوک دے اخو بل سوک دے گا. ادا سے ذات دے چی حق زے کہ آگے پاک کی نو آگے کی با حسد نہیں آگے کی با کینہ نہیں آگے کی با بغض نہیں آگے کی با امدارنگی دیر مفسرین نور سیزون لکلی دیکھ کے با ڈکی متیازی نہیں وڑی بولی بنی حیض بنی یعنی ماہواری بنی نفاس بنی اولادون بنی دا پوز دا گندگی بنی دا خلی لاڑی بنی ارسی شنہ با پاکی متحرتن باب تفعیل دا دیر مبالغی دا پارا دے دیر پاکی گڑی شوی دی او پاک ولو والا فاعل رب العالمین دے. اللہ اکبر ساتلی شیوی دی وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ آخر کی سڑی زڑکی و خبر رش یر جی دیر خیب بیانی بای دیر خکورو نبای دیر خیب انگلی بای دیر مزی بای وچه مرگ راشی ہر چا باوران کی پول کورو نبای جارش. اللہ فرمائے هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ چلورم نعمت اللہ ذکر کئی چھ دابا ہمیشہ پا جنت کیوی خلود دا جنت دا دن نبوی فی ہا دا خلق با جنت کی ہمیشہ وی یو سکن دا پار با ہمتین نشیست لے. خلود ستوی دوام و بقا توی اگر چھ توجیات پکشتا دوام و بقا ہمیشہ بای مرگ با بیا نرازی جدائی بنی خبگانون بنی کنی بنی بغض بنی بشرت چھ چا دلتا نہیں کڑی چاچی دل تکڑی آغا با بیا جہنم کے صفا کئی کلا چی سنا خراب شی زرگر لے ورڈی آغا بٹے کی واچھے خی و تڑکئی تاول گندگے چی تین لری شی پس تا آغی نا آغا دا جوانی جنے غاڑی لزی آغا جنے چی دا آغی غاڑی تا تل لاسوڑی لکون روپے مہر ور کئی منتے کئی زارے کئی سخرتا خلق ور تا کنوی ولی کنوی زکا چاہی جنے غاڑی تر سیدل آسان خبرن دا قوم مشران باورتا کینوی او بیا با خزی لاڑی راشی او بیا با آگوی در تشرتو نوائی تبیلی کی دمرا سونا با کئی دمرا با فلانے شیولا کئی زمنگ مہر مثل دا دے او دا با دا سی پینز مرلی بجے ور کئی دا دا بای وحی بینا ٹکوی بینا وغیر وغیر پس دا آگی نبی جنے تطور رسی امدارنگی سر چکل داغی جنے غاڑی لرسی ناغا پوور باندی تیری گی بیا رسی اسی نرس پوور ترشیوی بیا دا جنکو پوزو تاو رسی غوگونو تاو رسی نو تا ہم چی جنت تا رسی بیا با علا رسی چی دا گندگی در کی چی پوور دی اس وزی تولی گندگی در نلری کی بیا با جنت تا زی و کتا زو دا حسد دا کینو بیماریانی وی نو تا جنت تا ڈائریک اللہ دی منگتا صلی اللہ جنتون نصیب کی. بس لفظی ترجمہ گو رہے دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن لَمْ تَفَعَلُوا پس کچریونکے تاسو داکار وَلَن تَفَعَلُوا او چرے نشیک ولے فَتَّقُ النَّارَ نُجَان بچ کے دو پمنلو ددی قرآن سرام اللتی حغور وقودها چه خشاک دهغی الناسو خلق دی انکار کو ان کی د توحید نا خلاف چلی دن کی د توحید نا دنیا کی د قبرونو د بزرگان غختلو والا خلق وقودها چه خشاک دهغی الناسو خلق دی والحجارتو او گٹی دی او عدت تیار کڑے شوے دے لِلْكَافِرِينَ لَرَام وَبَشِّرِ الَّذِينَ اَوْزِرَ وَرْكَ الَّذِينَ هَغُ كَسَانُتَ
آمنو چی ایمان را وڑے دے وعملو الصالحات او عملو نیکڑی دی نیک لہم چی یقیناً دوی لرا جنات بغون دی تجری چی بہیگی من تحتها لاند دونو داغینا الانہار نہرنا کلما پس ہر وقت رزقو منها چی ور بکڑے شی دویتا من سمرتن منها داغینا من سمرتن سمیوا رزقن دا پارا دا خواہ قالو دوی بوائی آز اللذی دا حق شیدے رزقنا چرا کڑے شویو منگتا من قبلو دا دے نوڑان دے و اتو بیہی اور آب اوڑے شی دویتا دغا رزق متشابہن یوشان و لہم او دوی دا پارا بفیہا پا دے باغنو یعنی نتنو کی ازواجن بے بیانی بوی متحرتن پاکی کڑی شوی وهم فیہا او دوی با پاکی کے خالدونا ہمی شوی وآخر دعوانان الحمدللہ اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلید علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا اے اللہ چکم زے پورے آواز زی چاور تا بگنی ولے دے کل ایمان ور تا نصیب کا الہ العالمین چاچا حاجتو نزڑ کی نیولی وی حاجات شرعیہ پورا کا رب دا گیر چا پیر مسلمانان دا قرآن پا خوگو باندے کا یا اللہ گیر چا پیر چچوک موسیقی دا قرآن و سنت علمون ور تا نصیب کا اے اللہ دا قرآن و دا سنت برابر عقیدہ ور تا نصیب کا ربا چی چمر خلق و مینج کی دشمنیانی دیتی پا دستے بدلے کا یا اللہ زمنگا دا ورمڑو خلق و مینج کی چی کم نفرتون دی یا اللہ پا محبت بدل یا اللہ دا غیرتی قومون دی پر وردگار عالم دا دا جنت والا جوڑ کا یا اللہ دا دی پا محبت اتحاد راولا یا اللہ دوی دا اختلافاتو نا بچ کا پر وردگار عالم سمر خلق چی دی درس لرازی یا کور کے ورتکینی پروردگار عالمہ دا دے کلام پا خاطر یہ دنیا و آخرت خیستہ کا اے اللہ دا ہر قسم مصیبتون انہیں ہو ساتا یا اللہ دا نن سبا چکم وائرس راغلے دے رب دے وائرس نظمنگ طول مسلمانان ارون ہو ساتا یا اللہ زمنگ ملک حفاظتو کا پروردگار عالمہ زمنگ دا گلیو دا کچو حفاظتو کا اے اللہ دے تنبسی پروردگار دا ساتلو والا خوتے اے اللہ تزمنگ ساتنا و حفاظتو کا یا اللہ زمنگ لوی و وڑو دا قرآن و دا سنت زدکون کی جوڑ کا یا اللہ کا دا چاہ کرونو کی اختلافات وی اتفاق و اتحاد نصیب کا یا اللہ دا چاہ دا خاوند و دا خز نالگیوی رب دا خاوند و دا خز منز کی منہ محبت پیدا کا الہ العالمین کسوک غریبانان وی دا حلال و کار روان کا یا اللہ کسوک مسافر وی پڑکو منگلو اخپل وطن تراولا اے اللہ کسوک قیدیان و بندیان دی پخپل فضل را اخلاص کا یا اللہ کسوک بیماران وی تول شفاور کا اے اللہ کدچا وی تول نکمل و دونور کا اے اللہ کدچا اولاد نی تول نکمل اولاد ور کا اے اللہ کدچا نار نبچی نی تول تنار نبچی ور کا الہ العالمین استاد لوئی کلام پا خاطر اوستا عظیم و عظیم و نمون و صفتون و پخاطر ربا زمن کل قوم دا قرآن و دا سنت منون کے جوڑ کا اے اللہ منگ طولو نترازی شا پروردگار منگ تحقا عمال نصیب کا چھتا پہ رازی کے گی یا اللہ حقو عمالو نموسا تا چھتا پہ ناراضا کے گی پروردگار عالم زمن مسجد زمن مدرسہ دا دین مرکز وگرزوا یا اللہ دا قرآن و دا سنت دا خدمت زی وگرزوا یا اللہ طول علاقے تا دین فیض ورسوا یا اللہ دا کم لکان نوجوانان مشران چناستی
د ټول علاقې د پاره د رڼا سبب وګرځوا، بهترین علمونه ورته نصیب کا. الہ العالمین چې څوک سبقونه وایي بهترین ذهن او حافظه ورته نصیب کا. یا الله مثلی علماء جوړ کا. یا الله ته د دین پروردگار عالم خپل حفاظت کا. اے اللہ زمنگ دین کے مختلف فرقے، مختلف ڈلے، مختلف جگڑی دی، ربا چوک دا حق خبر آواز نشی کوے. یا اللہ تد دین پخپل نگہبان شاہ. یا اللہ مسلمان پا قرآن و سنت متفق و متحد کا. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنت.